پرونی میچ کې د اسلام آباد یونایټډ کلاډیان د ملتان سلطان کلاډیانو خلاف ډیر زیات اګریشن شو کړی. تاسو له په دې ویډیو کې هم ښکاری د محمد رضوان وکټ نه پس د شاداب خان ریاکشن تاسو ګورئ. اوس ولې د ملتان سلطان لوبډلې ته هر یو لوبډله غوسره ک کوټا ګلیډیټر دا ک کراچي کینګ دی ک اوس اسلام آباد یونایټډ هم خپل اګریشن شو کړی دی. لکه اسلام آباد یونایټډ دا سه گیم کولو ته بسوي چې دا د انډیا سره لګیا دی هر وکټ نه پس ډیر زبردست اګریشن ډیر زبردست طریقې سره چغې وخلی د ملتان سلطان کلاډیانو پسې. اوس د دې وجه څه کې دی شي آیا محمد رضوان پسې دا چغې وای یا د ملتان سلطان ټیم چې کم مالک ته داغه په وجه باندې دا کې دی شي د علي ترین. نو مکمل په دې ویډیو کې په دې ټاپک باندې تفصیلا خبره کوو. تاسو به هم کمنټ کوئ چې آیا ملتان سلطان ته هر یو لوبډله ولې غوسه ده. ټول نه پهله خو د خبره د ملتان سلطان ټیم مالک باندې کوم علي ترین باندې چې علي ترین د پی اس ال شروع کېدو نه مخکې هم د پی اس ال حواله سره داسې قسم بیانات جاری کړو چې پی اس ال د دنیا ټاپ لیګونو کې ټاپ 5 کې ناراضي لکه پی اس ال ته له سپک نظر کړو. دا هم ویلو چې په پی اس ال کې ټول نه زیاته پیسې زلګو مو هر کال زمونږ نقصان کیږي. دا علي ترین بیانات جاری کړي. علي ترین دا هم ویلو چې د پی اس ال منیجمنت چې کم دی هغه پی اس ال مخکې کېدو ته نه پریدي. د پی اس ال منیجمنت پی اس ال کې سن وینر راولي او ماغه زور زړې طریقې دی په زړې طریقه باندې ډرافټینګ کیږي او ماغه زړې طریقې دی او ماغه ګوره علي ظفر ته چې کله د پی اس ال انتم سونګ حواله شو پاغه باندې هم د ابجیکشن وکړو. د وی چې بس تاسو له صرف پاکستان کې علي ظفر کاری نور څوک پاکستان کې سنگران نشته لري تاسو هر ځل د پی اس ال انتم سونګ علي ظفر لور کوي پاغه هم د اعتراض کړو. خو بیا هم پی سی بی او د پی اس ال منیجمنت هغه د پی اس ال انتم سونګ چې کوم هغه علي ظفر باندې وکړو. لکه علي ترین د پی اس ال په هر څه باندې اعتراض کړي په هر څه باندې تنقید کړي دي او بیا ول د کراچي کینګ ټیم مالک چې کم دی علي ترین له جواب هم ورکړو د خپل ټویټ په ترو باندې. نو دا وجه هم کې دی چې علي ترین دا کم بیانات جاری کړو د پی اس ال حواله سره په دې وجه په د پی اس ال فرانچایز نور څومره مالکان دي کې دې شی ولا غوسه یو غي خپل کوچز لویلی چې تاسو په هر حال کې به د ملتان سلطان نه میچ غټي او کلاډیان مخبل اګریشن هم شو کوي. یو دا وجه هم کې دی شي. بل علي ترین ګوره رومبنه می چې کله ملتان سلطان بایلن علي ترین ټویټ کړو چې نن مونږه الله رم نو کړو زده کړو کله یو قسم لا په محمد رضوان باندې یو قسم لا هغه مطلب تانه ولا ور کړی و. محمد رضوان دا خبره کړی و چې کله مونږ میچ وګټنو یا تو وین ہے اور یا تو لرن ہے مطلب یا خو ګټه ده او یا زده کړه ده. نو هغه ټویټ هم هغه د کړو چې یو قسم له په محمد رضوان ته تانه ور کوله. نو کې دې شي دغه وجه هم کې دې شي خدا ځل د ملتان سلطان ټیم چې کم دغه د پوزیشن دی ډیر زیات ډاون روان دی. یو خو کې دې شي د احسان الله هزار ور پسې هم شي وي. خیر احسان الله سره خو علي ترین ډیر خط کړي ډیر زیات منډه تړي ور سره والی و علاج دوران کې. خو بیا هم احسان الله ویلو چې زبزان شو کوم او دا چا چې زنه مېشته دای به ما پسې ارمان کوي. نو ګورو به کچري پی اس ال کې پېښور زلمی احسان الله ته مکور کوي احسان الله خباله وکونو کې دیش چې علي ترین ور پسې ارمان وکي. خیر استاد سره ور راي لري چې هر یو ټیم د ملتان سلطان خلاف اګریشن ول شو کوي آیا د علي ترین په وجه باندې یا د محمد رضوان په وجه باندې یا د ټیم کې داسې کلاډیان شته چې سره د ټولو فرانچایز مالکانو نه لګینو. تاسو خپل رائے ضرور موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ.